زلمه خلیلزاد وای ایرانی چارواکی به د افغانستان ګواخل بند کړي. د ایران او د اسلامي امارت د چارواکو لخوا د هلمند د اوبو د حقابې په اړه د تېرې اونۍ نندرییزو څرګندونو وروسته زلمی خلیلزاد له ایراني چارواکو غوښتي چې دغې ستونزې د هوارولو لپاره د افغانستان په وړاندې د زور څخه د کار اخیستلو په اړه ګواښونه دې بند کړي. د افغانستان لپاره د امریکا د متحدو ایالتونو پخواني ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د چهارشنبې په ورځ د می په څلورویشتمه د جوزا د دریمې د خپل ټویټر په پاڼه په څو پرلهپسې ټویټونو کې ویلي چې ایران او اسلامي امارت باید د هلمند د اوبو د ویش په اړه د 1451 لمریز کال تړون ته مراجعه وکړي او رامنځته شوې ستونزې ته د همدې تړون د عملي کېدو له لارې حل لاره ولټوي. زلمی خلیلزاد لیکلي چې ایرانی مشران افغانستان ته د پوځي ځواک څخه د کار اخیستلو د دښمنۍ د یو شمېر کړنو او ممکن د جګړې په ګډون ګواښونه کوي. ولې هغوی دا استدلال کوي چې ایران له افغانستان څخه هغه ټاکل شوې اندازه اوبه چې د دوو هیوادونو ترمنځ د 1993 کال یا هم د 1451 کال په تړون کې یادونه شوې او به یې ترلاسه کړي نه ترلاسه کوي. د افغانستان لپاره د امریکا پخوانی ځانګړي استادی ویلي چې د 1993 کال تړون د دواړو هیوادونو ترمنځ د ستونزو د حل لپاره درې وړاندیزونه لري. یو دا چې د دوه اړخیزو ډیپلوماتیکو بوختیاو له لارې ستونزې ته د حل لاره ولټول شي، دوهم دا چې د دریمګړي اړخ څخه د ستونزې د هوارولو لپاره کار واخیستل شي، او که چیرې بیا هم ستونزه حل نه شي نو باید مسله محکمې ته وړاندې شي. زلمی خلیلزاد ویلي چې د دغو اقداماتو له یوې هم تر اوسه کار نه دی اخیستل شوی. د ایران رژیم باید د ځواکونو څخه د کار اخیستلو ګواښونه پای ته ورسوي. د ایران جمهور رئیس ابراهیم رئیسی په ګډون دغه هیواد یو شمیر لوړپوړو چارواکو د تېرې اونۍ په اوږدو کې په خپلو څرګندونو کې د اسلامي امارت حکومت ته خبرداری ورکړی و چې د هلمند له سیند څخه د ایران د اوبو حق ورکړي. ابراهیم رئیسی د ایران د سیستان بلوچستان ولایت ته د می په 13مه د غویي په 28مه د سفر پر مهال خبریالانو ته وویل چې د طالبانو حکومت د ایران د حکومت منطق عادي ونه ګڼي او تهران د هلمند سیند څخه د اوبو د خپل حق په اړه ډیر جدي دی. د ایران جمهور رئیس ابراهیم رئیسی دغه هیواد وچکالۍ ځپلي سویل ختیځ ته د سفر پر مهال وویل زه د افغانستان واکمنانو ته خبرداری ورکوم چې سمدستي د سیستان بلوچستان خلکو ته د دوی د اوبو حق ورکړي. ابراهیم رئیسی وویل چې افغانستان باید ایراني کارپوهانو ته اجازه ورکړي چې د کمال خان بند کې د اوبو د وضعیت مستقیمه لیدنه او ارزونه وکړي او زیاته کړي چې د وخت په تېرېدو سره ستونزه نه حل کیږي. هغه هم دا راز وویل کله کله اوریدل کیږي چې بند کې چندنی اوبه نشته یا بند کې خټې او لوشي دي. د افغانستان واکمنان باید زموږ کارپوهانو ته اجازه ورکړي چې د دې خبرې ارزونه وکړي. که زموږ کارپوهانو د اوبو کمښت تایید کړي موږ څه نه وایو، او که نه زموږ د خلکو د حق ضایع کېدو اجازه به چاته ورنه کړو. د اسلامي امارت د حکومت د ایراني چارواکو دغه څرګندونو ته په احتیاط غبرګون ښودلی او ایراني چارواکو ته یې مشوره ورکړي چې د خبرو له لارې دې د ستونزې ته حل لاره ولټوي. د اسلامي امارت حکومت د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی د می په 22مه د جوزا په لومړۍ د اسلامي امارت د یو شهید شوي مشر ملا اختر محمد منصور د تلین په مراسمو کې وویل چې اسلامي امارت په دغه مسله کې د دواړو هیوادونو ترمنځ په 1951 کال کې شوي تړون ته ژمن دي. نوموړي زیاته کړه چې له ایران څخه غواړو چې د اوبو حیاتي مسله دې نه سیاسي کوي. ښه به دا وي چې په مطبوعاتو کې د غوغا جوړولو په ځای دا ډول مسایل د مخامخ خبرو او تفاهم له لارې حل کړو. د افغانستان د پخواني حکومت چارواکو هم ویلي وو چې په تېرو کلونو کې ایران ته د هلمند اوبه د دواړو هیوادونو ترمنځ د لاسلیک شوي تړون څخه زیاتې بهېدلې دي. د دغو چارواکو د څرګندونو پر بنسټ په افغانستان کې د تېرو څه باندې څلورو لسیزو جګړو او د اوبو نه مدریت د دې سبب شوی چې هر کال شاوخوا 2.5 میلیارده متر مکعب اوبه ایران ته وبهیږي. په وروستیو کلونو کې دغه سیند په اوږدو کې د برېښنا بندونه هم جوړ شوي او د بلې خوا د جنوب لویدیځو او جنوبي ولایتونو په ګډون د افغانستان ډیری برخې د څو کلونو پرلهپسې وچکالۍ تر اغېز لاندې دي چې د هلمند په سیند کې د اوبو کچه ډیره کمه کړې ده. د ایران سره پر پوله د کمال خان بند چې د 2021 کال د مارچ په میاشت کې د افغانستان پخوانی جمهور رئیس محمد اشرف غنی لخوا پرانیستل شو، همدغه سیند په اوږدو کې جوړ شوی دی.